انسان چې گنجی کیږي نو دا د ډي ایچ ټي د وجې گنجی شي. ګوره ته د لاندې خپل کارخانې د وجې گنجی کیږي، اوس یا سر بچ کوه یا کارخانه بچ کوه، یو کار بکې. د بلوغت نه پس دغه ټیسټوسټیرون چې کله جوړ شو نو اسې ته څه وایي چې دا ټول ټیسټوسټیرون په وینه کې ګرځي، بس دا ګرځي خپل کاروي کوي؟ نه، ټول ټیسټوسټیرون نه ګرځي. دا خو صرف 2% ټیسټوسټیرون د انسان چلی، انسان ته د مردانه قوت ورکړی دی، د خواهش ورکړی دی جنسي. دا نور ټیسټوسټیرون خو غلی سملولی دی چا. دا خو که داسې ټول ټیسټوسټیرون په وینه کې ګرځېدلو اکټیو، دا خو به ته لیونی شوی وي. جی السلام علیکم، سونه ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. خواهش لرم چې موږ یو سیریز سٹارټ کو، لیکچر سیریز په هارمونز باندې، چې دا ډېر قیمتي اوبه دي د انسان د جسم، او دغه اوبه مختلف قسم ته کارونه کوي چې موږ ورته هارمون وایو. نن چې کوم لیکچر سٹارټو هغه د یو ډېر اهم هارمون نه سٹارټو چې هغې ته وایي ټیسټوسټیرون. دا نوم به تاسو اورېدلی وي. د سړیو دپاره دا هارمون ډېر زیات ضروري دی. موږ چې ورته مرداناتقت وایو، هغه ریلیټډ دا هارمون دی، دې ته ټیسټوسټیرون ویلی شي. تاسو به خیال کړی وي چې د ښځې او د سړي په جسم کې ډېر فرق دی. د دوی غوښه یعنی مسلز چې کوم دي، د ښځې مسلز کمزوري وي، د جسم نری وي، نازک وي، جبکې د سړي جسم سخت وي، د هډور وي، د هډوکي مضبوط وي، د مسلز هم سخت وي، او مسلز پکې ډېر هم وي. یو خو پکې دا فرق تاسو ته واضح ښکاري. د هډوکي کې هم فرق دی، د په وینه کې هم فرق وي. د ښځې وینه کمه وي لږه، او د سړي وینه سیوا وي. لږ غوندې نیورولوجیکلی منټلی هم مسله وي. د سړی چې کوم وي د کې اګریشن وي، غوسه وي، جبکې په فیمیل کې کریټیکل تھنکینګ ساینټیفیکلی لږ غوندې سیوا دی، او د کې هغه څه د سړي غوندې سختوالی نشته دی. ریسک ټیکنګ په دې سړي کې سیوا دی، او په ښځه کې ریسک ټیکنګ یعنی خطرې ته مخامخ کېدل، دا لږ غوندې ښځه په دې حالاتو کې احتیاط کوي. دا مونږ ګورو ویژول چې کوم فرق دی، هغه مونږ ته ښکاري په دې ځای کې. دا فرق یو خو د ډایټ ته وجې هم کېدلی شي، یعنی خوراک کې د ښځه یو رنګ ته خوراک کوي، سړی بل رنګ ته خوراک کوي، یا معاشره داسې ده چې د دې ته یو رنګ ته خوراک میلاویږي، د ته بل رنګ ته خوراک میلاویږي. دا سایکولوجیکل هم کېدلی شي، یعنی موږ معاشرې باندې منحصره ده. دلته کې په معاشرې کې ښځې په کورونو کې ناستې دي، او بهر معاشرې کې ښځې هم کارونه کوي، سړي هم کارونه کوي، یعنې په معاشرې باندې هم دا منحصره ده. ورسره چې موږ کوم څیز وایو هغه دی بایولوجیکل، او په بایولوجیکل کې به موږ وایو هارمونل، یعنی هارمونل ډفرنس دی، فرق دی، هارمونل ډفرنس. اوس چې کوم هارمون ته راځو نو هغې هارمون نوم دی ټیرون. دا هارمون وایي چې دا د سړي والا هارمون دی، خو دا خبره غلطه ده. دا هارمون په ښځه کې هم شته دی، او په سړي کې هم شته دی. فرق یې صرف د مقدار دی، په سړي کې ډېر راوځي، په ښځه کې لږ راوځي. دا ټیسټوسټیرون هارمون جوړیږي په کوم ځای کې، یعنې که دې کې مونږ د ښځې ته مونږ وګورو او که سړي ته مونږ وګورو، نو دا ټیسټوسټیرون پکې چېرته کې جوړیږي؟ دا ټیسټوسټیرون د دې 3 ځایونه دي، 3 ځایونو کې به دا ټیسټوسټیرون جوړیږي. د ټولو نه زیات ټیسټوسټیرون چې کوم جوړیږي هغه د سړي لاندې په دې کارخانې کې جوړیږي، چې هغه تاسو ته ما هغې سیل مې درته درکړی دی. نن به پکې بیا ورځو د ټیسټوسټیرون په حواله سره. د سړي چې کوم ټیسټس دي چې موږ ورته اګۍ وایو، په دغې کې به 95% 95% دومره ټیسټوسټیرون به دلته جوړیږي. باقي چې کوم 5% دی دا به د ګردې د پاسه هم جوړیږي، یعنی ایډرینل کورټکس کې د ګردې د پاسه به ټیسټوسټیرون جوړیږي. او که چېرې دا ښځه وي نو په ښځه کې خو نه دا شی شته، دا خو پکې نشته که نه، خو دا ایډرینل کورټکس پکې شته. او ورسره دې خوا موږ که دې بچهدانۍ ته وګورو دلته، نو دا که مونږ غټه کړو، دا بچهدانۍ ما غټه کړله دلته کې دا اووري، نو د دې اووري نه به هم څه شان ټیسټوسټیرون راوځي. نو د زنانه په کیس کې د دې ځای نه او د دې ځای نه راوځي، خو چونکې دا لږ دي نو د وجې په هغې کې ټیسټوسټیرون لږ دی. او سړي کې خو دا 2 غټې کارخانې لګېدلي دي، نو 95% ټیسټوسټیرون د دې ځای نه راوځي، ورسره ورته د کډنیز نه هم میلاویږي، او بچهدانۍ خو په سړي کې نشته، نو دا ځای ته نه سړي نه کټ شو، نو ځکه ټیسټوسټیرون په سړي کې ډېر زیات راوځي. ټیسټوسټیرون چې کوم دی دا سټیروید هارمون دی. سټیروید هارمون مطلب دا دی چې دا ټیسټوسټیرون جوړیږي
د کولیسټرول نه. انسان په موږ کې جسم کې دننه کولیسټرول جوړیږي، موږ په خوراکونو کې هم اخلو کولیسټرول، د دغ کې نه ټیسټوسټیرون جوړیږي. د مرداناتaqat یا د کمزورۍ والا د هورمون چې موږ ورته ټیسټوسټیرون وایو، دا هورمون را پیدا څنګه شو په انسان کې، د دې زیاتوالی یا کموالی یا مسلې ابو سبا وایو. نن یې ګورو چې دا رالو څنګه او کار څه کوي په انسان کې څنګه رالو. نو راشي چې د دې بالکل هغه پیله پوینټ ته ورشو. وګڼئ چې دا ماشوم په خېټه کې پروت دی او د عمر دی 4 یا 5 هفتې. صحیح شو د دې ماشوم، او دا ماشوم نر ماشوم دی، یعنی په ده کې ایکس وائی کروموسوم نه جوړ شوی دی. د نر ماشوم د ایکس وائی نه جوړیږي او ښځه ماشومه د ایکس ایکس نه جوړیږي. دا ټوله کیسه به په جینیټکس کې وایو، خو دا نر دی نو د کې ایکس وائی راغلی دي او دا د 4 هفتو دی. دا نر ماشوم د وائی کروموسوم چې کوم دی وائی، په دې کې یو جین پروت دی، یو لویه ټوکړه پرته ده په دې کروموسوم کې، په دغه ډي ان اے کې، او هغې ته ویلی شي اس آر وائی سیګمنټ. دا د دې ماشوم په سیلونو کې په خولیو کې پرته ده. دلته دغه اس آر وائی سیګمنټ د ډي ان اے د ټوکړه، په دې کې د ننه یو بل جین پروت دی چې هغې ته ویلی شي سوکس 9 جین. دغه سوکس 9 جین اس آر وائی جین اکټیویټ شو ځکه چې نر ماشوم دی، او دغه چې کله اکټیویټ شو د ځان سره سوکس 9 جین اکټیویټ کو. دلته چې کله دی اکټیویټ شو نو د رو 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 داسې حرکت شروع کو، او دلته د ده چې دا کم ګونیډز دي، یعنی دا کم د لاندې ایریا ده دا پیله وا بای پوټنشل ګونیډ، یعنی په ده کې د ښځې والا انلی هم پرتی دي او د سړي والا هم پرتی دي. لاندې د کارخانې خبره کوم. خو چې کله د سوکس 9 جین اکټیویټ شو نو د ښځې والا د پیپونه ټول بند کو. یو بل هورمون پکې راوباسي اے ایم ایچ ورته وایو، ښځه پرېږده. دغه سوکس 9 جین د زنانه والا د نلی د ټولې بند کی او د سړي والا نلی وغځولې. یعنی مطلب دا دی چې دغه کارخانې راویستلې دواړه کارخانې په جوړېدو شوې د سوکس 9 جین د وجې. ماشوم د څومره عمر دی؟ زیات نه زیاته د 10 هفتو دی ماشوم، او دغه کارخانې پکې دواړه راووتلې. دې کارخانو کې د یوه کارخانه د بله کارخانه په دې کې چې کوم خاص قسم ته سیلز دي چې هغې ته لیډیک سیلز وایي، دغه به اکټیویټ شي. څوک به اکټیویټ کی؟ د مور د جسم نه او د ماشوم د جسم په منځ کې چې کوم د پلیسنټا دی د دې نه به یو هورمون راوځي چې هغې ته ایچ سی جي ویلی شي. هغه کې ایچ سی جي به د لیډیک سیلز اکټیویټ کوي، او چې کله دا اکټیویټ شي د لیډیک سیلز نو په دې کې چې څومره هم کولیسټرول پراته دي، که موږ وغواړو چې یاره دا اوس یو لیډیک سیل دی، نو په دې کې چې دا کولیسټرول پرتی دي، د دغه کولیسټرول نه به اوس ټیسټوسټیرون جوړیږي، او دغه ټیسټوسټیرون به اوس بهر راوځي. او چې کله دغه ټیسټوسټیرون بهر راوځي نو د دې کارخانو د پاسه چې کوم تاسو ته ما مخکې جوړ کړي اپیډیډمس و، واس ډیفرنس و، پروسټیټ و، هغه نلی چې کومې وي هغه به رو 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 په جوړېدو باندې شروع شي. بیا د دغه ټیسټوسټیرون نه به اوس یو بل شی جوړیږي، ټیسټوسټیرون. یو سړی به په ده باندې راشي چې هغې ته ویلی شي 5 الفا ریډکټیز. دا به څه کار وکړي؟ دا به د دې ټیسټوسټیرون نه یو بل ډېر تیز هورمون جوړ کړي، ډېر طاقتور هورمون به ورته نه جوړ کړي چې هغې ته ویلی شي ډي ایچ ټي. دا به سبا وایو ها انسان چې گنجی کیږي نو دا د ډي ایچ ټي د وجې گنجی شي. ګوره ته د لاندې خپلې کارخانې د وجې گنجی کیږي. اوس یا سر بچ کوه یا کارخانه بچ کوه، یو کار به کوې. تاسو پکې بار بار وایي چې ویښتو باندې خبره وکړه، ویښتو دا د ډي ایچ ټي د کارخانې نه لاندې تا ته بره دغلته دغه راځي، هورمون راځي، د لاندې کارخانې نه ټیسټوسټیرون راوچت شي او هلته کې سر ته لاړ شي، هلته کې ته نه ډي ایچ ټي جوړ شي او انسان گنجی شي. دا ډي ایچ ټي چې کله په دې ماشوم کې اکټیویټ شو، را بیدار شو، نو د دا برینۍ حصه جوړه کړه، د ریپروډکټیو آرګن د شمشد خان صاحب یې جوړ کړو، د پاسه چې په باندې لګېدلی دی، او ورسره د سکروټم هم جوړ کو، د ګوتۍ ورته جوړه کړله، یعنی دغه کارخانې په دې ګوتۍ کې رابند شوې، دا ګوتۍ جوړه شوله. دا چا جوړې کړلې؟ دا ډي ایچ ټي جوړې کړلې، ډای هایډرو ټیسټوسټیرون. ګوره دا ماشوم چې کله پیدا شي، دا پیدا شولو نو د 6 میاشتو پورې د ده په مزغو کې یو سیسټم روان وي چې هغې ته ویلی شي مینی پیوبرټي. پیوبرټي ویلی شي بلوغت ته، مینی ویلی شي نیم ته، یعنی دا نیم بالغ وي تر 6 میاشتو پورې. دغسې کنسپټ دی دا مینی بلوغت ورته ویلی شي.
هغه څنګه کیږي چې د دې مزغو نه دلته هایپوتلمس نه سیګنل راځي د کم شکل کې GnRH شکل کې او چاته ځي خوا کې ورسره دلته کې پیچوټري ګلینډ لګېدلی دی د هغې ته سیګنل راځي او د دغې پیچوټري ګلینډ نه دی 2 هارمون راوباسي چې یو ته ویلی شي LH بل ته ویلی شي FSH. دا خبره خو تاسو ته ما کړي دي. دغه LH چې کله راشي یا دغه FSH دغه دواړه نو دا دلته د کارخانې ته لاندې راکوز شي. دلته 6 میاشتو پورې دا عمل کیږي. دا دواړه کارخانې خپل شکل ته پوره ورسوي چې دا صحیح جوړې شي په مستقبل کې به دا په کار راځي. 6 میاشتو پورې به دغه پروسس کیږي او چې کله د 6 میاشتو نه دا ماشوم ووړي بجلی واپس لاړه شي. اوس دغه بجلی نشته، دا بجلی به راځي 12 کاله پس، 14 کاله پس، 14 کاله پس چې کله انسان بلوغت ته ورسي. دا ماشوم اوس د 14 کالو شو، بلوغت ته ورسېدلو. اوس به دکې بیا بجلی را سټارټ شي. بجلی چې که څنګه په دکې سټارټ شي نو دا بجلی دا کرنټ به ګریپ به دې ځای کې ورکوي. لړمین دلته کې ناست دی هایپوتلمس به بجلی چې څنګه دی ګریپ ویر کي د دې نه به شروع شي GnRH. دا یو هارمون دی. دغه GnRH به راخوشی شي دلته به راشي. دا دواړه دې ځای کې پراته دي. دا هایپوتلمس پیچوټري یو بل سره ټچ پراته دي. نو پیچوټري ته چې کله کرنټ تاسو ته دا کرنټ راځي ګوره پلسټایل شکل کې راځي. ګنټه پس به کرنټ راځي، 1.5 غنټې پس به کرنټ راځي، 2 غنټې پس به کرنټ راځي، مسلسل به نه راځي. بیا انسان بانجپن کیږي، بیا به بچی نه کیږي. پیچوټري ګلینډ ته چې کله کرنټ راشي نو د پیچوټري ګلینډ نه به راووځي FSH او بل به ورسره راشي LH. دا دواړه هارمون د مزغو نه راخوشي شو او لاندې په وینه کې روان شو او چرته به ورس راځي دلته کارخانې ته لاندې راکړو. دا FSH دا LH به خپلو ځایونو ته ځي کارخانې ته. ګورئ د دې ځای نه روان شو په وینه کې کارخانې ته ورسېدو. دغې کارخانې نه زه دا تاو راتاو چې کوم دي دا ځای ته نه زه غټوم داسې داسې پکې دا سامان چې تاو راتاو دی ټول دې ته سیمینیفرس ټیبیولز ویلی شي. د هغې نه مې دا یو ټیبیول را غټ کو. د هغې دا شکل دی. نو دې ته چې کله دا دواړه راوخیږي دا دلته کې FSH او LH را ورسېدو. دا لومن دی. دلته کې به سپرمز جوړیږي. FSH به راشي د سرټولي سیلز ته. په سرټولي سیل سلام واچوله. څنګه چې الله سبحانه وتعالی راله لکه راورسېد او راورسېدو. دا سرټولي سیلز به نریشمنټ شروع کی. د خوا کې وسره دلته کې سپرماتوګونیا د سپرماټیډ سیلز وسره پراته دي، جرم سیلز وسره پراته دي. سپرم اصل کې دا دي او د سرټولي سیلز ته خوراکونه ورکوي، سهولت ورکوي. نو سرټولي سیلز مضبوط شو د FSH د وجې او د LH چې کوم رالو نو LH به دلته کې راځي. د خوا کې دې ځای کې په دې بونډری ورته خپل سیلز پراته دي ته لیډیک سیلز ویلی شي. LH راخوشه شو دلته لیډیک سیلز ته چې لیډیک سیلز ته دی رالو. نو لیډیک سیلز کې چې څومره هم کولیسټرول پراته وي نو دغه بیا دی اړی چېرته ټیسټوسټیرون ته. او چې څنګه ټیسټوسټیرون جوړېدل شروع شي نو د ماشوم دغه 14 کالو ماشوم کې ډېر چینجز راشي. د بلوغت نه پس دغه ټیسټوسټیرون چې کله جوړ شو نو هسې ته څه وایې چې دا ټول ټیسټوسټیرون په وینه کې ګرځي، بس دا ګرځي خپل کاروی کوي؟ نه، ټول ټیسټوسټیرون نه ګرځي. دا خو صرف 2% ټیسټوسټیرون د انسان چلی. انسان ته دا مردانه قوت ورکړی دی، د خواهش یې ورکړی دی جنسي. دا نور ټیسټوسټیرون خو یې غلی سملولی دی چا. دا خو که داسې ټول ټیسټوسټیرون په وینه کې ګرځېدلو اکټیو دا خو به ته لیونی شوی وې او انفرټیلیټي به درته شوي وه، بیا به د هېڅ چا بچي نه کېدل. دغه ټیسټوسټیرون چې د لیډیک سیلز نه راووځي بهر وینې ته نو په وینه کې دننه 2-3 پروټینز ګرځي. لکه یو پروټین دی پکې 6 هارمون بایندینګ ګلوبولین، یو دا پروټین دی، بل پروټین دی البومین. دا دواړه پروټین د دې ټیسټوسټیرون نه تپوس کې لکه تاسو د کوم ځای نه راووتې بچیه؟ موږ خو ما د دې لیډیک سیلز نه راووتلو. ښه دلته څه کوئ؟ بس هسې به د وینه کې تاویج راتاویج چکر ته راغلي ښه راشي. دلته SHBG 60% ټیسټوسټیرون دی د ځان سره ونیسي او 38% 35 نه والا 38% ټیسټوسټیرون البومین د ځان سره ونیسي. پاتې څومره شو؟ 2%. 2% ټیسټوسټیرون په وینه کې فری ګرځي. فری دغه فری ټیسټوسټیرون دی چې دا تا ته سپرمز هم جوړوي، دا ستا لیبیډو یعنی سیکشوال ډیزایر هم کوي، دا ستا مسلز هم
ښه کوي، مضبوطوي دي، دا ستا هډوکي هم مضبوطوي، دا ستا وینه هم سیوا کوي. دا ټول کارونه دغه 2% ټیسټوسټیرون کوي او دغه ټیسټوسټیرون بیا یو بل فارم ته هم واوړي چې هغې ته DHT ویلی شي. دغه DHT بیا د انسان د بلوغت نه پس ژیره او بریتونه هم راوخیږي. دغه DHT دغه ټیسټوسټیرون چې کوم په دې وینه کې تاویږي راتاویږي فری. ګوره دغه ټیسټوسټیرون چې کله ګردې ته لاړ شي، وینه خو هر ځای ته ځي که نه، نو ګوره دا په وینه کې ټیسټوسټیرون دی او په وینه کې روان دی، نو وینه لاړه ګردې ته. د ګردې نه به اوس یو بل هارمون راوځي. ګردې یو هارمون جوړوي چې هغې ته ویلی شي اریتروپویټین EPO. دا EPO څه کار کوي؟ دا هډوکو ته ننوځي او د هډوکو کې دننه سره وینه جوړیږي. نو هغه سره وینه جوړېدو کې تیزي راولي. اریتروپویټین دا کار کوي. دا ټیسټوسټیرون چې کله اریتروپویټین سره میلاو شي، نو د اریتروپویټین سینتیسز یعنی د جوړېدل، د اکټیویټ کېدل تیز کی. اریتروپویټین زر بیا راوځي د ټیسټوسټیرون د وجې، یا ډیر راوځي. دغه اریتروپویټین چونکې ډیر راوځي، نو بیا ډیر هډوکو ته ننوځي او وینه ډیره جوړیږي، یعنی RBCs یا هیموګلوبین ډیر جوړیږي. نو تاسو به کتلی په هسپتالونو کې د سړي CBC ټیسټ وګورئ او د ښځې CBC ټیسټ وګورئ، یعنی د سړي هیموګلوبین وګورئ او د ښځې هیموګلوبین وګورئ. د سړي چې کوم رینج دی نارمل هغه دی د 14 نه والا 17 او د ښځې چې کوم رینج دی هغه دی د 12 نه والا 15. په ښځې کې دومره وینه ده او په سړي کې دومره وینه ده. سړي کې دا وینه ولې سیوا ده؟ د ریډ بلډ سیلز د ټیسټوسټیرون د وجې. ښځه کې ټیسټوسټیرون ډېر لږ دی او په سړي کې د ښځې په نسبت سیوا دی. نو هغې د وجې په ده کې د ریډ بلډ سیلز جنریشن سینتیسس ډېر کیږي just because of the testosterone activation of EPO. د لیډیک سیلز نه چې کوم ټیسټوسټیرون راووتو، نو ګوره دا مین څلور کاره کوي. مین په سړي کې پهله به کار کوي دا پروټین سینتیسس. پروټین سینتیسس نو د سړي جسم، د سړي غوښه سخته وي، غټه وي، د سړي جسم مضبوط وي. بل به دا کوي بون منرالایزیشن، هډوکي به هم مضبوطوي. نو د سړي هډوکي هم مضبوط وي د ښځې په نسبت باندې. بل به دا کوي اریتروپویسز، یعنی اخکا سره وینه جوړول، هغې کې تیزي راوستل. نو د سړي په جسم کې سره وینه ډیره وي، هیموګلوبین پکې ډیر وي او په ښځه کې د سړي په نسبت باندې لږ وي. بل به دا کوي سپرماټوجینیسس. سپرمیټوجینیسس سپرمز جوړول، ملبه جوړول د اولاد دپاره. نو هغه به هم دا ټیسټوسټیرون کوي. اوس به انشاءالله سبا وایو چې ټیسټوسټیرون په سړي کې ولې راکم شي، یعنی چې هغې ته موږ مرداناکمزوري وایو، انسان ته کمزوري راشي. که کم شي نو څه وجوهات یې څه دي او اثرات یې څه دي، او زیاتېږي ولې، زیاتېدلی هم شي، او که زیات شو نو څه مسایل کېدلی شي. انشاءالله دا به سبا وایو. Clinical relevance یا clinical significance of testosterone will be discussed tomorrow. Thank you.